ایلی راله یخ کړلو ځیګر په مازدیګر کې ایلی راله یخ کړلو ځیګر په مازدیګر کې ملګرو نن مې ولیدو دلبر په مازدیګر کې ایلی راله یخ کړلو ځیګر په مازدیګر کې ملګرو نن مې ولیدو دلبر په مازدیګر کې رقیب او غماس پرېږدوه په مونږ کې سکار دی رقیب او غماس پرېږدوه په مونږ کې سکار دی رضا چې مړه ووایو چکر په مازدیګر کې رقیب او غماس پرېږدوه په مونږ کې سکار دی رضا چې مړه ووایو چکر په مازدیګر کې بیا دا نري وایي زما مسوم راله رابوځئ بیا دا نري وایي زما مسوم راله رابوځئ هغې بندي پیریان رځي اکثر په مازدیګر کې سلامونه نیکې هیلې احترامات مې ومنئ ستاسو ورور ستاسو ملګری شهزیب مسوم یما سره د ګران ملګري سپي الله سپي په پروګرام د نن مازدیګر کې ملګرو د نن مازدیګر مو مبشر قربان صاحب خواله راوړی دی په دې هیله چې ست ریکارډ کړو موږ ته خوندونه واخلو او تاسو ته خوندونه واخلئ قربان صاحب سلامونه مې واخله وعلیکم سلام مسوم صاحب ډیره مننه تاسو د نن مازدیګر پیج ډیره مننه کوو چې موږ ته هم پکې مو کار وکړو سپي صاحب ډیره مننه کوو دا دومره لاند تانګ وخت کې لکه موږ ته تاسو تشریف راوړ ډیره مننه او قربان صاحب مینوال سره خپله لانډه پیژندګلو وکړه زه عیسق خماري کلي اوسېدونکی او 16 سال مې دي او لسم کې سکول او د شاعرۍ مې ډېر شوق و شاعري کوو لاند بس دومره په پیژ نه خو بس شاعري مایري کوو ډېر شوق مې دی سره ډېره ښه ده ملګرو ته به خبره دا وکړو چې خامخا کامو ورباندې شاعري شروع کړې ده نو غزل یا شعر به دومره دروند نه وي چې بیا چا څوک داسې غنه وکړي چې یاره مطلب ارزو کې نو صرف پروګرامونه کوي نو ټایم ونه خرپاوه رسئ چې قربان صاحب نه څه قربان صاحب مینوال ته څه ډالۍ کړي ویلنا دوستانو ته به دا خپلو مشرانو ته څو شعرونه وي سپي صاحب چې د زړه دنیا زما ورانېږي زه چې روغه وکړو د زړه دنیا زما ورانېږي زه چې روغه وکړو ځواني مې ټوله اوبه کېږي زه چې روغه او ګناهګار به شو د زړونو په مرض کې ګرانه ګناهګار به شو د زړونو په مرض کې ګرانه ګناهونه مو زیاتېږي زه چې روغه او را په خوله شه که نه سوال زری منت کومه را په خوله شه که نه سوال زری منت کومه سینه کې زړه مې نه تم کېږي زه چې روغه د غزل مسوم صاحب د غزل مطلع ده چې لالیا زړه کې مې چودون دی لیونی به شمه لالیا زړه کې مې چودون دی لیونی به شمه راغلی مینځ کې مو بیلتون دی لیونی به شمه او هسې خونی مرور لالیا څه چل شوی هسې خونی مرور لالیا څه چل شوی چا درته کړی ښه لمسون دی لیونی به شمه او د وخت ډغرو مې ګلاب سړی ازغی کړو راته د وخت ډغرو مې ګلاب سړی ازغی کړو راته نن مې سر ایښې په زنګون دی لیونی به شمه او اوس به ټپه زه څنګه اورم چې مې زړه مات شوی اوس به ټپه زه څنګه اورم چې مې زړه مات شوی رانه خپا د ټپې شپون دی لیونی به شمه او بل شعر دا مسوم صاحب چې مین په داس یو سړی یم چې توبه خدایا مین په داس یو سړی یم چې توبه خدایا یاري خو نه کړي چې کارون دی لیونی به شمه مین په داس یو سړی یم چې توبه خدایا یاري خو نه کړي چې کارون دی لیونی به شمه او راته ویل یې تر مرګي پورې یاري به کوو راته ویل یې تر مرګي پورې یاري به کوو رانه په نیمه لاره ستون دی لیونی به شمه او ځکه خو درغلم سکیه چې نشه نشه شم ځکه خو درغلم سکیه چې نشه نشه شم چا راته وی دلته سکون دی لیونی به شمه اوس خو ګراني شوه بچ کېدلو کوشش نه کومه سپي صاحب اوس خو ګراني شوه بچ کېدلو کوشش نه کومه پریوتې تن نه مې لړمون دی لیونی به شمه او اخري شعر ده چې تکه راځي اشنانو څنګ ته تشریف راوړه که نه تکه راځي اشنانو څنګ ته تشریف راوړه که نه ته یې پښتون قربان پښتون دی لیونی به شمه ډېره مننه ډېر زبردست قربان صاحب نو پروګرام جوړ کړی ده خامخا وسه نور ته ډالۍ کوي نو که څه شعرونه غزل نور ډالۍ کوي ډېره مننه به دي بس سپي صاحب وکې تا ده چې مسوم صاحب تا ته مې در وکتل
چې ایله مې ځان لنډه کړه تا ته مې در وکتل چې ایله مې ځان لنډه کړه تا ته مې در وکتل چې ایله مې ځان لنډه کړه روغ مې در کتلی نو شړک چې زړګی مات شو او بیا مې ځان بیدار کړو ما وې نن به ښه در ګورم بیا مې ځان بیدار کړو ما وې نن به ښه در ګورم نظر چې ستا ښکلا ته شو نو پړک چې زړګی مات شو زبردست اوس یو غزل به ته ووایو که نه اوی چې خدای دې راته خیر کړي نن جانان سبل شی ښکاري خدای دې راته خیر کړي نن جانان سبل شی ښکاري ایمان خو مې تا وړی ما ایمان سبل شی ښکاري او ستورو باندې ښکلی وي اسمان ملګرو ومنئ ستورو باندې ښکلی وي اسمان ملګرو ومنئ ستورو نه بغیره خو اسمان سبل شی ښکاري او چې دوی پرې کړي ظلمونه دینه ترسه دغه خلک چې دوی پرې کړي ظلمونه دینه ترسه دغه خلک ګورې نه پښتون ته ما ارمان سبل شی ښکاري او مړی کور کې وشو خو څوک خاندي او څوک ژاړي مړی کور کې وشو خو څوک خاندي او څوک ژاړي پوهېږمه نه خلکه د خفګان سبل شی او بل شعر پکې ده چې ښکاري چې خلک د حجرو لارو نه بند شول ښکاري چې خلک د حجرو لارو نه بند شول خوشي تشي را روان د نن د خان سبل شی ښکاري او آخري شعر یې ده چې نن یې چاته وویل دی خوا راشه زما واوره صفي صاحب نن یې چاته وویل دی خوا راشه زما واوره دومره زر پرې سوه شول قربان سبل شی ښکاري نن یې چاته وویل دی خوا راشه زما واوره دومره زر پرې سوه شول قربان سبل شی ښکاري ډېره مننه